راتلونکي وخت کې به یو زړه جمال ته څنګه ګوري، راتلونکي وخت کې به یو زړه جمال ته څنګه ګوري، خدای خبر خلق به د مینې خیال ته څنګه ګوري. په مرغزارو راوریږي د اورونو باران، په مرغزارو راوریږي د اورونو باران، سپرلی به دا ځل لمبه شوي کال ته څنګه ګوري. د آینې غوندې حیرانه هغه ودرېدله، د آینې غوندې حیرانه هغه ودرېدله، زما په سترګو کې راوړي سوال ته څنګه ګوري. هغه د ګرم بازار چغو پسې ځان رسوي، هغه د ګرم بازار چغو پسې ځان رسوي، لون به د ښار نه را چاپیر دیوال ته څنګه ګوري. د کلی پیغلې د ځوانۍ په ایرو ولمبېدې، د کلی پیغلې د ځوانۍ په ایرو ولمبېدې، ګران به د خپلې شاعرۍ کمال ته څنګه ګوري.